کال د مارچ د میاشتې په 28مه نیټه د کونړ ولایت ناړۍ ولسوالۍ انچګل سیمه کې د مزدور عسکرو د بیس مخې ته هغه چورلکه د مجاهدینو لخوا په تاکتیکي ډول انفجار کړل شوه چې د یادې ولسوالۍ له زرکس سیمې څخه یې 21 تنه مهم افسران انچګل بیس ته رانقلول. چورلکه د کېناستو په مهال والوزول شوه او ټوټې ټوټې شوه. ټول سپاره 21 تنه افسران د چورلکې له عملې سره له منځه لاړل. د داسې خبرونو د خپرېدو په مهال مزدور دښمن د خپلو امریکایي بادارانو په تقلید دا ډول پیښې د چورلکو بیړنۍ ناسته بولي او په کې سپاره عسکر هم ټول ژوبل شوي یادوي. دا پیښه په داسې حال کې ترسره کیږي چې 3 میاشتې وړاندې د فاریاب ولایت په خواجه موسی ولسوالۍ کې هم د دښمن یوه چورلکه د مجاهدینو له برید سره مخ شوه او ټول سپاره کمانډو عسکر یې ژوندي ونیول ٹوٹے ٹوٹے کی یا اللہ تی ٹوٹے ٹوٹے یا اللہ تی ٹوٹے ٹوٹے اللہ اکبر اللہ اکبر وما رمیت اذ رمیت ولکن اللہ رمى کیناستا اللہ اکبر اللہ